د امریکا د بهرنیو چارو د پخوانی وزیر مایک پومپیو د کتاب له خپرېدو وروسته د اسلامي امارت وړاند وایي چې په دوحه کې د اسلامي امارت او واشنګټن ترمنځ د دوحې د هوکړې لیک لاسلیک کېدو وروسته تمه کېده چې د افغانانو ترمنځ ژر تر ژره خبرې پیل شي، خو د کابل مرکزي پلاوی تل د دوو خبرو مخالف و او نه یې غوښتل چې دغه بهیر پیل شي. ما زمانی که با امریکایی ها به یک توافق رسیدیم، بعدا نوبت رسید که باید دیالوگ بین لبنانی آغاز شود. متاسفانه اداره کابل مانع شد و سران اداره کابل او زمان جدن مانع بودن، نگذاشتن که مذاکرات بین لبنانی پیش بره. ذبیح الله مجاهد وایی چې د کابل پخوانی مشران د افغانانو ترمنځ د سولې د خبرو مخالف و او دغه مسله د عمل شوه څو اسلامي امارت له دغو خبرو نهیلی شي او پوځي لارې ته مخه کړي. نیازمندی به این شد و امارات اسلامی مجبور شد که از راه نظامی موضوع را حل بسند. در همه امور الان با یک شرایط ناگوار روبرو هستیم. بدون تردید ریشه آن برمیگردد به خروج غیر مسئولانه آقای اشرف غنی از کشور. خاقل غنی تک یا مثبت اکرنه و دیده پاره کده په هواد که پاتشوه و همه قده تیر شوی نظامونو که چه غناولین غمیزی را منست شولی برتا تکراری دون کیوی. د کابل یو شمیر اوسیدونکي مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی د جمهوری نظام د ړنګېدو او د هیواد د اقتصادي ناورین عامل بولی. مشکلات بیکاری است، مشکلات اقتصادی است، مردم عذاب از رنج از فامیلی جوانای مو معتاد شد. ای کلش از برکت فرار اشرف غنی بود. په کار اوسیده افغانان کوم نور چې دغه سیاست مداران دوی سره حمله سیوه، خو اکثر دغه زموږ مشران سیول رهبران او لاغوی دی په مخالف ولو. دا په داس حال کې ده چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د خپل کتاب په یوه برخه کې د افغانستان مسایلو ته کتنه کړې ده. مایک پومپیو د خپل کتاب په یوه برخه کې مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی تر ټولو بد رهبر او درغلګر بللی او له افغانانو سره د امریکا د بشري مرستو په حیف و میل تورن کړی دی.